سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دير محترم أو عزت مندو مشرانو همزولو أو كشرانو رونو او ډیر محترم درنو او قدرمند خواتین اسلام مودا الله په فضل د قران کریم د ورځنی درس آغاز کړی دی او د قران کریم درس په اصل کې زمون در طول انسانیت ضرورت دے انسان پا دنیا کے چو سمرہ کوششو نکی نواغد دید پارکی چو ما تا سا خیر و فیدہ ورسی او دا نقصان نبچ شما دکانونو تا و بازار تا چو خلق روزی او روزان خپل دا جون آغاز کئی دا ہر ورزی نو د خپل خیر او فائدې د پر روزي ماته فائدہ ملاوشي خیر راته ملاوشي ګټ وکما نقصان نه بچ شما د تاوان نه بچ شما او څومره ډیره فائدہ چې کې دی شي نو هغه حاصل کړم لیکن زمونږ د ټولو نه لوی خیر او فائدہ څه ده لوی خیر اغه د ابدی ژوند او د همیشه ژوند فائدې دي او خیرونه دي څوک چې په دنیا کې زموږ خیر خوا پیدا شي او موږ ته د خیر خبره کوي هغه زموږ خوښي تجربه شوې ده دا پلانې زموږ بدخواهي نه کوي دی خیرخواهي کوي او د عام انسانانو نن دا چې کوم زموږ زړونه ګډ وډ شو زموږ عقیدې هم ګډې وډې شوې موږ مفاد پرست جوړ شو موږ د دنیا د مال او دولت دپاره د خپل رور مرۍ کټ کول هم شروع کړه موږ خپلې رشتې هم کټ کړې موږ خپل دوستانې او تعلقات هم ختم کړه او موږ په دنیا کې د انسان په شانتې نه بلکه د زناورو په شان ژوند تیرول خوښ کړه په خپله چې د ورور مرۍ کټ کیږي او هغه ته نقصان رسي ودې رسي رشته دار ته نقصان رسي بل ته ودې رسي حتی کې خپل پلار ته او تره ته او ماما ته نقصان رسي ودې رسي او خپل بچي ته نقصان رسي ودې رسي خو ماته دې پیدا وشي او دا مزاج د زناورو دی د حیواناتو مزاج دی د دې مزاج د جوړېدو نه پس په موږ کې خو هغه عقل په انسانانو کې شته که نه شعور شته دی عقل شته دی د دې نتیجې ته ورسېدو چې د هر سړي په ژبه باندې دا خبره ده چې په دنیا کې چې کوم سړی خیر دی نه وي وایي د خیره مې ستا توبه ده خو چې نقصان دته نه رسوي بس دغه انسان ډېر بهترین دی دا زموږ د زوال د کمزوری او زمون د تباهی او د بربادی هغه زمانه د چاغې تم غرسی دلیو او دا تم ځان په خپل رسول دی کله چې انسان صرف په دې پسې ګرځېدو شروع کی چې بس سر تکلیف نه قدرې بچې مزه ټولو خلکو او هر انسان هم دغه سوچي دا د زناورم سوچي د خپل تکلیف نه ځان زناورم بچ کی او پرې پوهېږي دی دې شي که زما اوس نقصان دی ماته تکلیف رسي د هغې د ځان بچ کولو کوشش کوي لیکن په دې زمانه کې هم زموږ د یو لوی خیرخوا عظیم خیرخوا په هر وخت کې خیرخوا په هر معامله کې خیرخوا هغه یو ذات د الله تبارک وتعالی دی چې ننم په اقا شان سره
زم خیر خواهی کی او زم گه خیر غواړي او د دې خیر د پاره مونږ ته قران کریم را لګل دایره دی خو د دې ک خیر غواړي خپل فائدہ غواړي د ټولو نقصاناتو نه ځان بچ کول غواړي نو دا خیر خواهی دا نصیحت دی نصیحت خیر خواهی ته ویل کیږي يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم اي خلقو تاسو تستاسو در رب در طرفنا نصيحت راغلي دي در خير خواهي پیغام دي ستاسو خير خواهي ده بكي داچه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي الدين النصيحة دین ټول خیر خواهی ده زمونږ مفاد پرستانه مزاج په خپل ځای خجی ما ته ووایه چې ما له څه خیر راکوي د دې دین پیش کړی شوی نظام او دا طریقه او دا قانون په دې ژوند تیر کوي دا ستاسو د خیر خواهی نظام دی ستاسو فایده په دې کې ده ستاسو د دنیا خوشحالی په دې کې ده ستاسو د آخرت خوشحالی په دې کې ده او چې څومره په دنیا کې د کاروبار پیدا غواړي د دنیا مال او دولت غواړي جایدادونه غواړي چې څه غواړي هغه هم په دې طریقه او په دې قانون ترته میلاو شو نو هغه به ستا د خیر او د فایدې او که په دې باندې میلاو نه شو نو هغه به ستا د نقصان وي د دې وجنه ټول انبیای کرام چې راغلي وو هغې هم دقه د خیرخواهۍ پیغام خپل امت ته ورکړی دی مونږ دلته د شعیب علیه الصلاة والسلام خپل قوم ته چې په کوم الفاظو کې تبلیغ کړی وو دا د خیرخواهۍ نظام یې ورته بیان کړی وو هغه حصه نن زمونږ استاذ سبق دی تاسو اول د دې سبق د دې آیتونو ترجمه واورئ فرمای الله تبارک وتعالى وإلى مدین أخاهم شعیبا مون مدین والو ته د هغې ورور شعیب لیږلی وو دا یې د نصب ورور وو دینی ورور خو ځکه نه وو چې دین خو هغوی ورسره منلی نه وو اسلام ته خو هغوی راغلي نه وو د دیو نسبی ورور یعنی خپل ورور یو شعیب نوم وغم لیږلی وو دیو ته او هغه ورته تقریر وکړو قال وی ویل یا قوم ای زما قوم اعبد الله د الله بندگی وکړئ ځکه ستاسو بل معبود نشته ما لکم من اله غیره ستاسو بل معبود د الله نه سوا نشته او د دې معبود د معبود کېدو او د هغه د دین د حق دین کېدو دلایل د تراغلی دي قد جاءتکم بینتم من ربکم یقینا تاسو ته ستاسو د رب د طرف نه واضح دلیل راغلی دی واضح دلیل بلکې دلایل راغلی دي د الله په وجود او دا غب د دین د حق دین کې دو د پیغمبر د حقانیت دلایل راغلي دي مخې ته دي معجزات هم موجود دي او دا ټوله دنیا د اسمان او ځمکه او نور او سپوږمۍ ټول هر څه ستاسو مخې ته دي او که دا څوک نه مني نو د دې بل خالق دی وښي چې دا بل چا پیدا کړي دي او چې څوک کوم څه شی پیدا کی د دې قانون ورکول هم د هغه کاري بل څوک نشي ورکولی کومه محکمه او کومه کمپنی کومه فیکټری چې مشین جوړ کی نو مینول به ول هغه ورکوي د هغه د قانون مطابق به چلیږي په دې دلایل موجود دي نو پیغمبر خلکو ته خیر خواهی کوي څه ورته وایي فاوفو الکیل والمیزان پیمانه او طول خپل پوره کوي ولا تبخسوا الناس اشیاءهم
او د خلکو نه د هغوی په سیزونو کې د هغوی په حقونو کې کمی مه کوئ، د خلکو حقونه مه کموئ. نو ګوره د ټولو خیر خواهي ده که نه، زما حق به ته نه کمی، ستا حق به زه نه کموم. ته به زما د مال محافظ یې، زه به ستا د مال محافظ یم. ته به زما د عزت محافظ یې، زه به ستا د عزت محافظ یم. تاسو ګورئ خیر خواهي څه ته وایي، خیر او پایده په څه کې ده؟ چې ته زما د پیدې سوچونه شروع کړې او زه ستا د پیدې سوچونه شروع کړم. ته زما د عزت حفاظت کړې او زه ستا د عزت حفاظت کوم. ته زما د حقوقو حفاظت کړې او زه ستا د حقوقو حفاظت کوم. ښځه د خپل خاوند د حقونو حفاظت شروع کړي، نو دا د هغه خیر خواه شوه. او خاوند د خپلې ښځې د عزت او د هغې د حقوقو خیال ساتل شروع کړي، نو دی د هغې خیر خواه شو. او پلار او مور د بچو د حقوقو د ادا کولو کوشش شروع کړي، نو دی خیر خواهان د خپلو بچو شو. او بچی د خپل مور او پلار د حقوقو حفاظت شروع کړي، نو دا د مور او پلار خیر خواهان شو. هر رور د خپل ځان په ځای د خپل رور د حقونو د ساتلو د هغه د عزت د حفاظت کوشش شروع کړي، نو دی د هغه خیر خواه شو. او هر رور د خپل رور دقسې خیر خواه شي. او هر مؤمن د بل مؤمن، هر انسان د بل انسان دقسې خیر خواه شي. نو په دنیا کې به د هیچا حق نه کمیږي. دا چې حکم دی که نه، ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، د دې شاته پوره یو نظام دی د حقوقو د ذمه دارو. قرآن کریم او د قرآن کریم په تشریح کې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مکمل پوره بیان کړی دی. سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرآن د نصوصو د قرآن د آیتونو عملی شکل دی. که څوک په قرآن باندې عمل کول غواړي او معلومول غواړي د دې قانون مطلب څه دی، نو سنت بلولي، حدیث بلولي. د دې قرآن دپاره الله معلم رالیږلی و، رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دې معلم ته د جبریل په ذریعه باندې د دې ټول آیتونو مفهوم او معنا مکمل ښودلي و. د دې وجې نه قرآن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت نه ته اخوا دیخوا کولی نه شي. او که له دې نه دې اخوا ته کړو، نو تو زه پې بیا نه پوهیږو. بیا بل مفهوم به متعین کول غواړي، او هغه به د الله مراد نه وي. نو دا چې فرمایي د دې د ناپ او د تول کمی پوره کوي او د خلکو حقونه مه کموئ، نو ټول حقونه د مال حقونه دي، حسي محسوس حقونه دي، مال دولت او کنه هغه معنوي حقونه دي چې هغه د عزت حق دی، د هغې د حقوقو د ادا کولو، د هغې د خیال ساتلو، د هغې د خدمت وغیره وغیره، چې دا څومره څه دي. د هر چا د خپل شان لایق چې کوم حق دی هغه حق ادا کوي. دا د شعیب علیه السلام تقریر دی، ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها، او په ځمکه کې ورانې مه کوئ د دې د اصلاح نه پس. یعنی الله چې دا جوړه کړې وه او ړمبي کوم انسانان پیدا کړي وو، نو ځمکه هم صالحه وه، ځکه نظام پکې صالح چلېده او انسانان هم صالحان وو. دا سمه ځمکه الله پیدا کړې وه، دا ورانوئ مه. دې نه پته ولګېده چې الله خیرخواهي غواړي که نه. نو د ځمکې ورانې په څه کې دی چې په ناپ او طول کې کمی شروع شو او د خلکو د یو بل حقونه کمول شروع کړه، نو ځمکه ورانه ده. بیا دا فساد دی، دا هغه شر دی چې د دې په نتیجه کې هیڅوک هم خیر نشي موندلی، هیڅوک هم فایده نشي موندلی. یو دکاندار ملاوټونه کړي دي،
پل سامان ډیر کړی دی چې ماته پیسې ډیر میلاو شي لیکن په حدیث کې راځي چې کم څوک د بل د حق د کمولو د هغې د خوړلو اراده وکړي او پروګرام جوړ کړي نو دې دلته د یو انسان حق کموي د ده دپاره چې کومه برخه ده بره نه د الله پرینځ مقرره ده الله په هغه برخه کې د دې په څو څو چنده زیات د ده حق کم کړي نو ته دلته زیاتول کې هغه ځای نه کم شي ستا سره د ګناه نه به درته میلاویږي هم هغه چې کومه مقرر ده زیات به نه میلاویږي بلکې د بل د حقونو کمولو په وجه باندې به ستا حق ډیر زیات کم شي ستا مال به بې برکته شي موږ د نن نه د دې حکم چې قرآن کریم بیان کړو لږه غونې جایزه په خپل دکان کې واخلو او چې څه شی مونږ خرڅوو په ناپې خرڅوو که په تولې خرڅوو نو کپڑا په ناپ باندې خرڅیږي او دغه شان ډیر سامانونه په ناپ باندې خرڅیږي او څه پیمانې زمونږ مقرر دي د غوړو ټیمه او د وړو بوجۍ او ډبي او څه چې هغه په یو پیمانه ده په هغې باندې مونږ خرڅوو او چې کوم څیزونه په تول باندې خرڅوو نو خپلې ځمکې هم که چا بیرته ناپ کړي او دا پلاټونه هم د یو بل پوره کړه او هر ناپ والا او پیمانه والا خپل ناپ او پیمانه پوره کړه او هر تول والا خپل تول پوره کړو د دې معاشرې خوند به ووینئ او د یو بل سره محبت به ووینئ دا چې مونږ دا کار شروع کړی دی د یو بل دشمنان جوړ شوي یو زه بدخواه یمه زه د دې معاشرې هر دکاندار چا چې ملاوټ کړی دی هغه د دې معاشرې بدخوا جوړ شوی دی غلط څیزونه خلکو له ورکوي ځان له پیسې ډېرې ګټل غواړي دو نمبر څیزونه یې راوړي دي او په هغې خلکو له دوکه ورکوي چې دا خو ایک نمبر شی دی دا خو اعلی څیز دی نو چې ته بدخوا شې نو دا نور انسانان هم ستا خیرخوا ده شي کېدی دا د الله دنیا ده په دې کې یو عجیب او غریب نظام د الله د طرف نه روان دی ته نن په خپل زړه کې د یو انسان دپاره څه لږه بدخواهي چې دې راغله هغلته اټومیټیکلي اثر کیږي دا ځان له یو سیستم دی چې د الله روان دی دې ته متوجه کېده غواړي نو حکم وکړو په ناپ او تول کې کمی مه کوئ پوره کوئ او د خلکو حقونه مه کموئ او په ځمکه کې د اصلاح نه پس تاسو فساد مه کوئ ورانې مه کوئ یعنی د ناپ او د تول د کمی په وجه بس تاسو ځمکه د فساد نه ډکیږي او نن د خپل فسادونو جایزه بیا واخلئ ذلكم خير لكم ان كنتم مؤمنين شعيب علیہ السلام ته فرمای کنه ک لګونی عقل لرای کنه یقین کوون کی یی نو دا ستاسو لپاره ډیره غوره ده یعنی دا دسی نه ده چې دا زس زیاتی خبره کومه دا ستاسو د دنیا د کاروبار د پاره او د پیسو د ګټلو د پاره بهترینه خبره ده د شعیب علیہ السلام په قوم کې د ټول لویه چې کومه مسله وه خرابي وه هغه دا وه نو پیغمبر چې کله هم الله مبعوث کړی دی او په قوم کې کومه خرابي موجود ده هم په هغه خرابۍ باندې ګوتې ایښودې ده دې ته نن سبا زمانه کې مونږ وایو که نه کرنټ ایشوز نو په کرنټ ایشوز باندې خبره کول دا د پیغمبر کار و موسیٰ علیہ السلام مبعوث شو فرعون ظلم کو بنی اسرائیل غلامان کړو د ټولو لړومبنۍ خبره دا وکړه و ارسل معی بنی اسرائیل بنی اسرائیل آزاد کا د دې غلامۍ نه لوط علیہ السلام قوم ته چې کله پیغمبر الله راولېږه لوط علیہ السلام د همجنس پرستۍ یو لوی طوفان او بدتمیزي هم په دې ګوته کېښوده دا عمل به نه کوئ
دا تاسو ته نقصان درکوي. شعیب علیه السلام چې راغی نو ټول قوم د ناپو د ټول په کمی کې اخته و، همپه هغې باندې ګوته کېښوده وي دا کار مه کوئ. که پوهېږئ یو عقل لرئ او یقین لرئ نو ستاسو دپاره خو دا نقصان دی، او چې دا پرېږدئ فایده کې به یې. او ورته فرمایي بله خبره، ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. او په هره لار کې مه کېنئ د رهزنۍ دپاره، د لارې د لوټلو دپاره، د ډاکه مارۍ دپاره خلک یېروئ او خلک د الله د دین نه بندوئ او د الله په دین کې کوږوالی پیدا کولو کوشش کوئ. دا الله په دین کې کوږوالی خو سړي چې د دیوال او د ستنې کوږوالی نه دی، په دې کې ټیړ راویستل، شکونه پیدا کول، شبهات پیدا کول او خلک د الله د دین نه بل طرف ته اړول، دا کار مه کوئ. واذکروا اذ کنتم قلیلا فکثرکم، تاسو یاد کړئ هغه وخت چې کله لږ وئ الله ډیر کړئ. وانظروا کیف کان عاقبت المفسدین، لکه وګورئ که نه څنګه و انجام د فسادیانو، دا ستاسو شان فسادونه چې چا کړي وو د هغه کم انجام ته رسېدلي دي. او بیا ورته فرمایي و ان کان طائفة منکم، اگر چې یوه ډله په تاسو کې داسې شته، آمنوا بالذی ارسلت به، چې په هغه څه باندې ایمان راوړی دی چې کم څه سره زه رالېږلی شوی یم، یعنې ما راوړي دي. وطائفة لم يؤمنوا، بل ډله ده چې هغې ایمان نه دی راوړی. فاصبروا حتى يحكم الله بيننا، تاسو خبره نه منئ نو انتظار کوئ، صبر کوئ د الله د فیصلې پورې زمونږ په منځ کې، چې الله زمونږ په منځ کې فیصله وکړي. وهو خیر الحاکمین، او بهتر فیصله کوونکی خو الله دی. قال الملأ الذين استكبروا من قومه، د قوم سرداران را پاسېده او هغې جواب ورکو. څه جواب یې ورکو؟ په ځای د دې چې د ده خبره یې منلې وې او خپل عمل یې د ده د وینا مطابق سم کړی وی، نو هغې څه وې؟ لنخرجنک یا شعیب والذین آمنوا معک من قریتنا، اے شعیب مونږ به خامخا تا د دې خپل کلي نه وباسو، او ستا سره چې کوم مؤمنان دي هغه به هم وباسو، ستاسو اخراج به کوو، جلا وطن کوو بم. او لتعودن فی ملتنا، یا به واپس زمونږ ملت ته راځئ. دا د دیو خیال و چې شعیب علیه السلام مخکې زمونږ په دین باندې و، اوس یې پرېښوده، حالانکه شعیب علیه السلام د مخکې نه هم د دیو په دین باندې نه و. دا د دیو خیال و. قال اولو کنا کارهین، ای په مونږ به زبردستي کېږي، په زبردستۍ به اړولې کېږو که دا کار وشو که نه. قد افترینا علی الله کذبا ان عدنا فی ملتکم، مونږ به په الله باندې بیا دروغ تړلي که ستاسو ملت ته واپس شو. بعد اذ نجانا الله منها، د دې نه پس چې الله مونږ ته د هغې نه نجات را کړی دی، مونږ ته الله بچ کړي یو، خلاص کړي یو. او فرمایي د دې مونږ ته څه حق نشته. وما یکون لنا ان نعود فیها الا ان یشاء الله ربنا، مونږ ته د دې څه حق نشته چې ستاسو دین ته واپس راشو، نه پکې مخکې وو نه اوس یو، لیکن دا ستاسو په خیال. الا ان یشاء الله ربنا، مگر که الله وغواړي چې زمونږ رب دی. دلته دا الا ان یشاء الله ربنا، دا الله پیغمبر دی، لیکن دیس از کلیر فیصله پیغمبر نه کوي چې څه د الله حکم یې هغه به کوو. او زمونږ د خپل ذهن اخوا دیخوا کېده، یو طرف ته تلل او بل طرف ته روانېدل، دا د الله په حکم دی. مونږ د الله د حکم سره اوړو را اوړو، چې څنګه الله غواړي کم طرف ته غواړي، اختیار مطلق ټول د الله دی، زمونږ نه دی. بیت الله شریف قبله وه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغې ته مخکو، مدینه منورې ته چې هجرت وکړو
نو حکم راغه بیت المقدس ته مخکوا نو مخکولی شروع کړو او بیا حکم راغه کعبې ته مخکا دا د څه د پاره الله فرمایي د دوی مې سپاري چې کوم سبق تاسو ویلې ده چې دا د څه د پاره وکړو وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه أغا قبلة وابيا داشوا بيا مدى بيرتا بدل كرادا رسول پارا چمون در رسول تابداري كون کی جدا کو ممتاز کو أغا سوك دا اللہ بنده او سوك دا كعبه بنده ده نو دا الله بندگان او دا کعبه بندگان جدا کو سوک دا الله بنده ده او سوک دا بیت المقدس بنده ده چې دا دوارم جدا شي دا الله بنده تا حکم شو کعبه تا مخکوه دا لگه و مخکوه ات دا الله پیغمبر او دا مومنان نو چه حکم شو بیت المقدس تا مخکا بغیر دا سچو چرانا او بغیر پرلکی دا سشک شو بینا ټول مخکول شروع کړ بیت المقدس ته او چې حکم راغې کعبې ته مخکې واپس نو دوه رکاته بیت المقدس ته شوې دي په مسجد بنو سلمہ کې او اعلان ولا راغې را ورسېده چې قبله خو بدل شوه کعبه شوه نو انتظار یې نه وکړه چې زه دا دوه رکاته خو به وکړو که نه او طرفونه داسې نه وو چې لږ ورې تاوېده وو مکمل امام شاعت راغلے دے مقتدیان و مخرا گرزولے دے کعبی طرح گرزی دلی دی مسجد قبلتین و تو سم ویلے کی گی یو مونس پکی دو قبلو تشویو دا سو حکم دے دا اللہ حکم سر بلگریو نم دا بیت المقدس سر آغا سی تعلق دے نم دا کعبی سر دے نم دا بل طرف سر دے زمون دا اللہ دا حکم سر تعلق یو سکم طرف تا حکم رازی اگر طرف تا بگرزو نو اللہ جدا کرد مومنانو ثبوت ورکو کنا دا اللہ بندگار یو دا رسول تابدار یو چه کم طرف تا حکم کی گی اگر طرف تا بگرزو نو دلت دا اللہ دا دی اختیار مطلق بیان الا ایشا اللہ ربنا مگر دیسی اپنا را چیز دا مون پخ پلا کدا اللہ حکم کی گی نو چی کم طرف تا کی گی اگر طرف تا بگرزو او ظاہر اخبر دا اللہ دا شرک طرف تا حکم نکی وسیع ربنا کل شیئن علما او زمون دا رب علم دا ہر شینا پراخ دے علاللہ توکلنا خاص پا اللہ با نڈاڑا یومگا دا مون چی سکو کنا دا توکل دا پختو مانا ڈاڑا کی دل آشوم پخپل کمرہ کی یواز ناستی و کور خالی نو یریگی لیکن چی پبل کمرہ کی مور و پلار و رونا ناستی دے یواز دے لیکن دے نو یریگی ولی دے ڈاڑا دے مومن پا اللہ بانے ڈاڑا دے دا دنیا ٹول طاقتوں نے چرا جمشی مومن نشی رولے یک یواز مقابلی تو لڑ دے زکا توکل پا اللہ دے ڈاڑا دے پا اللہ بنے اللہ را سر دے اس پر وامی نشتے رب نفتح بیننا و بین قومنا بالحق اے زمونگ ربا تا پیسلہ وکا زمونگ پا مینس کی و زمونگ دا قوم پا مینس کی حق پیسلہ ٹک پیسلہ و انت خیر الفاتحین او تدرخ پیسلہ کونکے وقال الملأ الذین کفروا من قومه سرداران دا قوم دے قوم تا مخاطب شو ننم دیسی سا ایجنٹان موجود یا اگر قوم سر خبری کئی نمائندگی کئی لئن اتبعتم شعیبا انکم اذن لخاسرون کد شعیب علیہ السلام تابداری مکڑا تاوانی بشی دا غلطول ستا سدا نظام دا چسد خوشالی نظام کم رونق دا جون دا دا غلطول دیتا اس میں ختمول واری دین خلق ویرول فأخذتهم الرجفة یو زلزلی ونیول فأصبحوا فی دارهم جاسمین نو پڑا مخی پراتو پخپلو کورنو کی الَّذین کذبوا شعیبا کَأَلَّمْ يَغْنَوْ فِيهَا
هغه خلک چې د شعیب علی السلام تکذیب کړو هغه ته دروغجن ویلو د سی شو لکه دلته چاړو پاتې شي چرته نو لکه چاړو سیدلې نو الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين كم چاچې د شعیب علی السلام تکذیب کړو ام دغه تاوانیانو خساره کې دغه پاتې شو مؤمنان په ګټه کې وو فتول عنهم شعیب علی السلام د دیو نه واپس شو دیو هلاک شو وقال یا قوم او دا قوم مخاطب کو وته تقریر کو صحیح وی لقد ابلغتكم رسالات ربي ما تاسو ته د خپل رب پیغامات ورسول ونصحت لكم او ستاسو خیر خواهی می وکړه ونصحت لكم دا خیر خواهی ټولو پیغمبرانو د قصې کړی ده دا الله ټول دین چې کوم مون تراغله ده دا د خیر خواهی دین ده الدين النصيحة نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائل نچا تپوسوكو لمن يا رسول الله دا چا خير خواهدا نو فرمائل لله ولرسوله ولجميع المؤمنين دا الله خير خواهدا دا رسول خير خواهدا او دا طول مؤمنانو خير خواهدا عموما دا حديث مطلب دا بيانيكي چې دا الله خیر خواهی دا چې دا غو بندگی دی وشي دا رسول خیر خواهی دا چې دا غي اطاعت دی وشي او دا مؤمنانو خیر خواهی دا چې چاته نقصان دی ونه رسول شي دا غي خیر خواهی دی وشي او د سی ساده غو نه مطلب بیانېږي مؤمنانو ته د دعوت او د تبلیغ کار دا الله د وحدانیت بیان کلمه دا لا اله الا الله او کلمه دا توحید دیو ته بیان کړی شي او واعظ و نصیحت و توشی دا دا مومنان و خیر خواهی دا لیکن دا حدیث الفاظ عام دی دا دا اللہ خیر خواهی دا لیکن دا اللہ دا طرفنا دا بندگان و خیر خواهیم دا دین چا اللہ را لگلے دے دا ستاسو طول دا خیر دا پار دے او پیغمبر چې دا را رسوله پیغمبر ستاسو خیر خواهی کړی ده او تاسو به د یو بل خیر خوا پاتې کیږئ بدخوا به نه یې او یو روایت کې ورسره دام راغلی دا خیر خواهی د حکمرانانو ده د ولات الامور ده کوم د مسلمانانو عمرا حکمرانان یې دا هغې هم خیر خواهی ده نو عمراو ته او حکمرانانو ته دا خبره خو یادی چې لاندې خلک دې زموږ خیر خواهی حدیث بیانوي باقاعده لیکن دا ورسره نه ګوري چې د ټولو ناول به ته خیر خواهی حکمرانان عمرا نو هغه عمرا د حکومت عمرا دي او که هغه د جماعتونو او د تنظیمونو چې کوم د دین د کار دپاره جوړ شوي دغه عمرا دی دا به د خپل ټول لاندې ماتحت خلکو د خپل رعایا د خپل مامورینو د خپل کارکنانو خیر خواهی کله چې د یو وړوکي علاقې د مشر د یو جماعت او د یو تنظیم د یو مقامی وړوکي غونې مشر په زړه کې د خپلو کارکنانو د ارکانو دا چې کوم د ده سره یو ځای لګیا دي په دې کار کې په دې مشر کې لګیا دي دا هغې دپاره په زړه کې لږه غونم بدخواهی پیدا شوه د دې کار برکت ختم شو او کامیابی او فتحه به چرته هم دته نه میلاویږي او چې کله خیرخواهی ډېره شوه محبت او مینه پیدا شوه بیا به کامیابی راځي عروه بن مسعود الثقفي د طائف د بنو ثقيف قبیله سردارو د حدیبیه په مقبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله حدیبیه ته تشریف وړو مؤمنان موجودو د عمرې لپاره لیکن دیو نه پرېښوده نو دی راولېږه ډېر وفود راغلی و لیکن یو پکې دی راغلی و دی د ګپتو شونی ده او د بحثونو او د جرګو ډېر ماهر و دی چې راغی د خپل ټول مهارت وازمایو خبرې ونه چلېده
واپس لړ ناکام تلو لیکن هلته مشرکین مکه ته یو رپورٹ ورکړو تجربه کار سړیو وی ګورئ خبره خو زما ونه منلی شوه خو زه تاسو ته یو بله خبره کوم او وی څه خبره کې وی زه له دې نه مخکې د سپریم پاورز چې څومره دي روم او ایران وی زه د قیصر او د کسرا دربارونو ته تللی یم قیصر د روم چې کوم بادشاه و هغه ته به ویلی کېده کسرا د فارس د ایران دا دواړه سپریم پاورز ګڼلی کېده په هغه زمانه کې لوی طاقتونه وو وی زه له دې دربارونو ته تللی یم او د دې پروتوکول مې لیدلی دی چې کوم عزت کوم احترام خپل بادشاه ته ورکوي مې لیدلی دی او وی زه د نجاشي دربار ته هم تللی یم شاه حبش او د هغه پروتوکول مې هم لیدلی دی وی نن خو ما بل څه لیدلی دي بل څه هغوی څه دي لیدلی دي وی نن ما ولیده چې محمد اودس کوي که نه صلی الله علیه وسلم نو د هغه د اودس استعمال شوي اوبه د هغې یوه قطره ما ځمکې ته غورځېدونکي ونه لیده بلکې د هغه ملګرو مؤمنان هغې لاسونه ورته نیولي وو او دا اوبه یې په خپل بدن باندې مګلې او په خپل مخ یې راښکودې نو هغه وی څه خبره وکړه راښکودې چې راښکودې بیا که نه دې کې څه خبره ده هغه وی دې کې خبره ده درته ویم که نه وی څه خبره ده وی خبره به کې دا ده چې کوم قوم د خپل لیډر سره او د خپل مشر سره داسې محبت لري د دنیا یو طاقت هم هغې له شکست نه شي ورکولی نو وی زه راته نن وایم چې څه کوئ هغه وکړئ ده له شکست نه شئ ورکولی شکست نه شئ ورکولی او خبره د هغه ټیک هم ثابته شوه نو لاندې ماتحت خلک به د خپلو عمراو خیرخوایي لیکن د دې نه زیات به عمرا د خپل ماتحت خلکو خیرخوایي او دا د دواړه طرفه دا سلسله یي کله چې د امیر په زړه کې بدخواهي پیدا شي بېخیري پیدا شي د لاندې خلکو په زړونو کې په خپل اټومیټیکلی پیدا کیږي بیا تا چې د یو خپل کارکن په باره کې معمولي غوندې بېخیري د زړه ته راغله ته پوه شه د یو نه د ډېرو په زړونو کې به زما خلاف بدخواهي راغلي نو خیرخوا به او حکمرانان به خیرخواهي د خپلې رعایا هغه حکمران دپاره بدترینه سزا ورولی شو سنګینه سزا کم حکمران چې خپل قوم له دوکه ورکوي د بدخوا دی غاش حکمران بدخوا بېخیره حکمران دوکباز حکمران د خپل قوم په مخ کې دروغ ویونکي حکمران غلط بیانی کوونکي حکمران د مسلمان حکمران خصوصیت نه دی د بدترینې سزا مستحق هغه حکمران دی چې هغه باندې خلک اعتبار کوي د ده خبرې ته یې غوږ ایښودی دی ورته تقلیر کوي محترم خواتین و حضرات او ورته غوږ ایښودی دی او دی هغې له دوکه ورکوي دی چې څه وایي دروغ وایي نو حکمرانان به د خپل قوم خیرخواهي بدخواهي به نه کوي او د دې ټولې رعایا باره کې به د ده نه تپوس کېږي د دې ولې څومره خیرخواهي کړې وه کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیته په تاسو کې هر یو کس راعي دی چرواهه دی او د ده نه به د ده نه دې رعیت باره کې تپوس کېږي د ټولو نه اول پکې حکمران ذکر کړی دی بادشاه نو خیرخواه به پسې په ژبه په خبرو نه خیرخوا په عمل کې خیرخوا دی او چې کله حکمران خیرخوا و نو د شپې به په کوڅو کې ګرځېده چاته څه تکلیف خو نشته چاته تکلیف خو نشته یو ځل زنانه په کور کې څه خبرې کوي او شپه ده
مشهور واقع ده تفسیر نقل کړی ده ده ودره ده نو زنانه په کور کې اشعار وی او مطلب یې دا و چې که د الله یره نه وې او زما د خاوند د عزت حفاظت نه وې نو زما د کټ چوڼانو به اوس آواز کړی و لزوزعت من هذا السرير جوانبه واشعار غبي او دته پته ولګیدا چې د دې زنانه خاون په کور کې نشته او دا په هغه پسې خپه ده کور ته تشریف راوړو او خپلې بیبي ته وایي هسې د خیرخوا حکمران که ده چې څنګه سوچ کوي هغه کېنوله ورته وایي دا راته ووایه چې د یو ښځې خاون کور نه وي د کوره بهر لاړ شي دا څومره ګزاره کولی شي څومره وخت هغې ورته وایي یوه میاشت وایي نه د دې نه هم زیات نو هغې ورته بیا وایي دوه میاشتې وایي نه د دې نه هم ډېر څومره ډېر کولی شي وایي درې میاشتې وایي نه ووایه د دې نه هم زیات څومره کولی شي نو هغې ورته وایي څلور میاشتې وایي نه د دې نه هم ووایه ډېر څومره کولی شي هغې وایي امیر المؤمنین د څلورو میاشتو نه زیات نه شي کولی ګزاره خپل دیوان ته خپل دفتر ته تشریف راوړو او حکم وکړو چې هر مجاهد غازی د الله په لار کې د دې خاوند په اسلامي لښکر کې په یو محاظ باندې په جنگ کې وکړي هر مجاهد ته به څلور میاشتې بس خامخا چوټي میلاویږي چې هر مجاهد د بسلور میاشتې پس خامخا چوټي میلاویږي او به چوټۍ کور ته راځي نو دا داسې څه فرضي حکم نه دی لیکن دې ته خیرخواهي ویلی کیږي چې حکمران خیرخوا دی او حکمران خیرخوا دی نو لرې ځای کې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی رڼا ولیدا وسه خلک دلته دی نو په منډه منډه د شپې په تیاره کې ورسید او سړی دی او د هغه په کور کې زنانه ته تکلیف دی د بچي د ولادت مرحله روانه ده او هغه ګیله وکړه ده چې تپوس وکړه څه چل دی نو هغې ویل چې عمر ته زموږ څه پته ده چې څه چل دی څه تکلیف دی موږ ته کور ته راغی او د شپې په تیاره کې خپله بیبي روانه کړه ویې راځه کله رغبت نشته شوق نشته چې څه اجر حاصل کړي هغې ویل ولې نه نوې راځه د خوراک سامان یې راواغسته په خپله شا باندې او بیبي روانه کړه دې ته نن سبا خاتون اول ویلی کیږي که نه او هغې دننه ور ولېږله لاړه شه د هغې زنانه مدد وکړه او بهر یې د خوراک سامان اور بل کړو او کټو یې باندې کړه مدد کوي که نه خیرخوا دی خیرخوا دی نو هغه ورته وایي یاره چې ته عمر وې نو څنګه به خوا چې ته امیر المؤمنین وې نو څنګه به خوا لږ ساعت پس د امیر المؤمنین بیبي راښکاره شوه راووته د هغه د کور والا د خوا نه وي امیر المؤمنین مبارک شه بچی پیدا شو په خیر سره هغه سړی داسې حیران شو که نه چوم کر چې ته عمر یې او یو ځو عمر ما سبارا شو وظیفه بدل مقرر شي دې ته خیر خواهی ویل کیږي حکمران خیر خواهی د
دا چې حکمران بنگله جوړ کی ځان له دفتر جوړ کی او په دفتر کې دن شیشیم توري کی دروازې بندي کی او دربان ودري او د یو معمولي غونې علاقې او د ضلع د یو افسر نه چې اختیارات د ده سره دي یو لوی فرعون جوړ شي بیا د قوم خیرخواهي نه کیږي. قوم خیرخواهي د قوم د تکلیفونو مداوا کول، تکلیف لرې کول د خلکو نه، او چې قوم ته تکلیف راشي نو حکمران به مزې نه کوي، حکمران به خوندونه نالي. په ملک کې قحط راغی، د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه رنګ دومره زیړو چې دومره د یو عام معاشرې د انسان رنګ زیړ نه شو کېدی. د قوم په تکلیف باندې چې حکمران پریشان نه و، دې ته خیرخوا حکمران نشي ویلی کېدی. څومره زر چې کېدی شي د ده نه ځان خلاصول او د ده نه ملک بچ کول غواړي، ختمول غواړي دي. او کله چې د قوم سهولتونو په ځای باندې د قوم د سهولتونو قرباني ورکوي او خپل ځان له دولت جمع کوي، دې ته خیرخوا حکمران نه ویلی کېږي. که دا حکمرانان د دې قرآن د حکم مطابق دا په حقیقي معنو کې د قوم حکمرانان جوړ شو، خیرخواهان جوړ شو، خیرخواهان د دې قوم دا چې نن کوم تکلیفونه مو تا لپاره ناقابل حل ښکاري، دا یو تکلیف به هم نه وي. به دلته مهنګایي دا د بدخواهۍ په نتیجه کې راغلې ده، او نه به دلته بدامني، دا ټوله بدامني د بدخواهۍ په نتیجه کې راغلې. خیرخواهي نشته، دا شر فساد دا ټول هر څه چې دي دا خو د بدخواهۍ نتیجه ده. نو خیرخوا جوړ شئ، نو خیرخوا بیا خپلې بنګلې نه ابادی. عمر ابن عبدالعزیز د رحمه الله د خلفای راشدینو نه ډېر وروسته راغلی دی، لیکن ټول امت په اتفاق باندې ده ته پنځم خلیفه راشد وایي. ولې خیرخواو څنګه خیرخواو؟ مشهوره واقعه ده، تاسو به بربر اورېدلي، د عراق نه یو بوډۍ زنانه راروانه شوې وه چې امیر المؤمنین ته درخواست پیش کوم چې ما له کور جوړ کړي. نو چې راغله او د هغه کور یې ولیده، نو خپل درخواست یې واپس په جب کې ایښودی و. د هغه بیبي ورته وایي چې مور یې وایه که نه، پوره یو تفصیلي کیسه ده هغه، خو دا پکې ضروري خبره، اهمه خبره وایه که نه، څه حاجت دې راوړی دی؟ نو هغې ویې ما څه حاجت راوړی و خو اوس نشته. ای بیا هم نن څه، ته دومره لرې ځای نه، د عراق نه شام ته رارسېدلې وه دا بوډۍ. وی ابی وایه که نه، څه خبره خو ده که نه ته چې راغلې؟ وی نه نه، څه خبره وه، خو بس اوس نشته. چې پرې نه ښوده که نه، مجبور یې کړه. نو هغې ویې ما درخواست راوړی و چې امیر المؤمنین ما له کور جوړ کړي. نو د دیو دې چت ته داسې اشاره وکړه، دا کچه آبادي وه، د خټو نه جوړ شوی دیوال. وی دا کور والله به زما کور څه جوړ کړي. چې دا خبره واورېده د امیر المؤمنین بیبي نو فاطمه نومو، نو په خندا شوه، مسکی شوه، وی خندل. او زر یې ورته وی ابۍ درخواست راوباسه، ما ته پته نه وه چې ته په دې وجه درخواست نه راکړې. وی درخواست راوباسه. نو هغې وی څنګه؟ وی دا کور وران ځکه دی چې ستا غوندې غریبانانو کورونه جوړ شي. که دا کور جوړ شو بیا به ستا کور نه جوړېږي. دا وران د دې دپاره دی چې ستا کور جوړ شي، او یوازې ستا نه، ستا په شان د ډېرو غریبانو کورونه جوړ شي. دې ته خیرخواهي ویلی کېږي، دې ته خیرخواهي وایي. امیر المؤمنین خلیفه هارون الرشید دربار ته خط راغی، د روم نوی بادشاه چې په انقلاب کې کامیاب شوی و، او د هغه نه مخکې ښځه حکمرانه وه. وی دا ښځه ډېره کمقله وه چې تا له ټیکس درکوو، ته به ټیکس راکوې ماله.
او چې سمې درکړي هغه به هم واپس کې او د دې نه پس به ته ټیکس ادا کې. تاریخ لیکلی دی چې دا خط یې لوستنو رنګ یې بدل شو، متغیر شو، او دومره بدل شو او دومره غصه شو چې مخې ته کوم خلک ناست و نو هغوی بره نه شو کتی د ده مخ ته نو لاندې وکاته. او زر یې کاغذ قلم راوغوښت او خط یې ولیکه، د نقفور په نوم باندې یې نو سرنامه یې ورته ولیکله. دا د ملک د دنیا یو لوی طاقت د روم بادشاه ته خط لیکي، د مسلمانانو خلیفه. په دا کې سرنامه لیکلې وه، ډېره مشهوره سرنامه ده هغه. تاسو که په نېټ باندې څوک سرچ کوي که نه، اکثر ټول خلک نېټ باندې ګوري چې په دې مرحله کې هارون الرشید چې کوم د روم بادشاه ته خط لیکلی و د هغې سرنامه لیکلې وه، هغه څه وه؟ دته به راوځي. ورته ولیکل من عبد الله امیر المؤمنین هارون الى نقفور قلب الروم. دا دغه د غصې نه ډک جواب و، وی د الله د بنده هارون چې امیر المؤمنین دی، د هغه د طرف نه د روم د سپي نقفور په نوم دا دغه سرنامه وه. دا څه اصلي کیسه نه ده، دا تاریخ موجود دی په کتابونو کې، د هغه دا خط موجود دی. او ورته ولیکل فإني قرأت كتابك، مختصر جملة وي خدا دا مسلمان حكمران خطو. فإني قرأت كتابك وقد فهمته والجواب ما ترى لا ما تقرأه. استا ختم الوسط او دير خبي پوشو جواب وي جواب بندسي ني جتب لولي جواب به ته په خپلو سترګو وینې. دا خط صرف هغه فایل کله کله برابر کړي د سیکرټریان، بیا یو کورنګ لیټر ورسره لیکي. دا یو کورنګ لیټر و، وی جواب به په سترګو وینې. او قاصد د ده خط اخیستی و، د روم د بادشاه په مخ کې خط کېښوده، او سنتري ورته راغی. د هارون الرشید لښکر هم د هغه په سر ولاړ و، او توبه طایب شوی و. د خپل قوم او د ملک خیرخوا حکمران د هغه طاقت بیا دومره، د هغه روب او هیبت بیا دومره. د قوم بدخواهي چې کوي نو د دشمن خیرخواهي به کوي بیا، که نه نو بیا به دې حالت دي چې دا زموږ چې کوم نن حالت دی. پکار ده چې حکمرانان د خپل قوم خیرخوا جوړ شي، لوګې او تندې د قوم سره تیرې کړي، نو مال هم ډېر دی او دولت هم ډېر دی او هر څه شی ډېر دی. اسلام د ظالم او د مظلوم د دواړو خیرخواهي کړې ده، لیکن موږ خپل خیرخواهان چېرته هم نه دي خوښ کړي. چا چې د دې ظلمونو نه د نجات خبره کړې ده او هغه د الله د دین په ذریعه باندې کړې ده، اصل خیرخواهي دغه ده، لیکن موږ دا خیرخواهي نه ده خوښه کړې او خیرخواهان هم نه دي خوښ کړي. شعیب علیه السلام خپل قوم ته نصیحت وکړ، نو بیا ورته فرمایي فکیف آسا علی قوم کافرین. نو ما خیرخواهي وکړه او تاسو خیرخواهي خوښه نه کړه، نو په داسې ناشکره قوم به زه څنګه خفه شم، څنګه به خفه شم؟ دا قوم، دا زموږ نننی قوم، موجوده امت به خپل خیرخواهان کله پیژني؟ همیشه به دې بدخواهي پسې روانې، همیشه به خپل ځان تباه کوي. کوم څوک چې وایي د خپلې پیدې او د خپل خیر نه خبر نه یو نه پوهېږي، نو هغه تباه کیږي. الله دې موږ د دې تباهۍ نه بچ کړي.